افغانانو سرټکی د روسي امنیت لپاره نورو ګامونو ته اړتیا. د روسي ولسمشر افغانستان کې لبدون ورسته د روسي امنیت لپاره نور ګامونو ته اړتیا ده. افغانستان کې د بشري بحران او قحطۍ پراخېدل افغانستان کې د بشري بحران او قحطۍ د پراخېدو په اړه یو وار بیا اندېښنې راپارولي. د نوي حکومت رسمیت پیژندلو په تړاو اندېښنې. دوو سناتورانو ملګرو ملتونو سازمان نه غوښتنه کړې چې طالبان په رسمیت ونه پیژني. دا هم بشپړ خبرونه. سلامونه، غرمه مو په خیر. زلی مسپیتالیم د روسي ولسمشر افغانستان کې له بدلون وروسته د روسي امنیت لپاره نورو ګامونو ته اړتیا ده. پوتین ویلي هغه څه چې په دې وروستیو کې افغانستان کې پیښ شول په دې معنا دی چې په سویلي پوله کې د روسیې د امنیت لپاره لا نورو ګامونو ته اړتیا ده. ښاغلی پوتین د روسیې د بهرنیو چارو وزارت کالج کې یو وینا کوله. د منځنۍ آسیا هیوادونو امنیت ته په اشاره وویل چې د روسیې د امنیت لپاره د منځنۍ آسیا له هیوادونو سره مرسته پکار ده. په تیرو شاوخوا دریو میاشتو کې له کله راهیسې چې طالبانو پر کابل ولکه ټینګه کړې، دا لومړی ځل نه دی چې روسیه له افغانستانه د خپل امنیت په اړه احتمالي خطرونو ته اشاره کوي. اسلامي امارات هر کله ویلي دي چې افغانستان له خاورې به نړۍ ته هیڅ ګواښ متوجه نه وي. افغانستان کې د بشري بحران او قحطۍ د پراخېدو په اړه یو وار بیا اندېښنې راپارېدلې دي. په افغانستان کې د بشري بحران او قحطۍ د پراخېدو په اړه یو وار بیا څو نړیوال سازمانونو اندېښنه وښوده. د سره صلیب نړیواله کمیټه وایي چې په افغانستان کې په میلیونونه خلک بشري مرستو ته اړتیا لري. دغه کمیټې پرون په خپل ټویټر خبر خپور کړ چې په افغانستان کې تر 13 میلیونه ډېر کسان دا مهال بشري مرستو ته اړتیا لري. د دې کمیټې په وینا په افغانستان کې د 4 لسیزو راهیسو جګړو د افغانانو ژوند ډیر سخت اغیزمن کړی دی. د دې ترڅنګ د ملګرو ملتونو د خورا او د خوړو او کرنې ادارې پرون په خپل ټویټر پاڼه لیکلی و چې د افغانستان د روان بحران د حل یوه لاره دا ده چې په کلیوالو سیمو کې د معیشت بنسټونه وژغورل شي. د متحده ایالاتو د کانګرس دوو جمهوري غوښتونکو غړو د ملګرو ملتونو سرمنشي انتونیو ګوتریش ته د یو لیک په استولو سره د یاد سازمان لخوا په رسمیت د افغانستان نوي حکومت د پیژندلو په اړه جدي اندېښنه ښودلې او دا ډول اقدام د هغو ارزښتونو سره په ټکر کې بللی چې ملګري ملتونه یې د دودېدو په هڅه کې دي. سناتور لینزي ګراهام او استازو د مجلس غړي مایکل والس چې دواړه جمهوري غوښتونکي دي په دې لیک کې ټینګار کړی چې په هره بیه کېږي په رسمیت د طالبانو د پیژندلو څخه ډډه وشي او د هغوی په وینا د ملګرو ملتونو چوکۍ باید داسې یو رژیم ته ورنه کړل شي چې غړي د ترهګرو په توګه ثبت دي. خو افغانستان حکومت هر کله ویلي دي چې نړۍ سره د مثبتو اړیکو غوښتونکي دي او غواړي چې نړۍ افغانستان سره تعامل ولري او په وروستیو کې افغانستان ته د نورو هیوادونو مشرانو سفرونه هم دوام لري. د هالند او جرمنی استازو د حکومت د رئیس الوزرا له مرستیالانو ملا برادر او ملا عبدالسلام حنفي سره کتلي. دغه لیدنه 13 ورځ په ار کې شوي او دواړو لوریو د افغانستان او یادو هیوادونو ترمنځ د اړیکو، بشري مرستو او په افغانستان کې د اقتصادي، اجتماعي او بشري وضعیت د ښه والي په اړه بحث او خبرې کړې. زبی الله مجاهد وایي چې ملا عبدالغني برادر ویلي چې د افغانستان کنګل شوي شتمني باید پرېښودل شي. هغه زیاته کړې افغانان غواړي بین المللي ټولنه د افغانستان وضعیت ته په پام وکړي. که په افغانستان کې بېوزلۍ زیاته شي پر ټولو به منفي اغیز ولري. عبدالسلام حنفي هم د جرمني او هالند د استازو سره لیدنه کې ویلي چې په افغانستان کې د پانګونې لپاره امنیت او لازم شرایط برابر شوي او له یادو هیوادونو څخه یې غوښتي چې افغانستان کې د کانونو، انرژۍ او د روغتیا برخو کې پانګونه وکړي.
د افغانستان لپاره د ملګرو ملتونو ځانګړي استازي ډیبورا لاینز د امنیت شورا په ځانګړي غونډه کې خبرداری ورکړی چې افغانستان یو بشري ناورین سره مخ دی او امنیتي کړکېچ او اقتصادي بحران خلکو ته سخت شرایط رامنځته کړي دي. لاینز دا هم وویل چې د امنیت د افغانستان د خلکو لپاره یوازې پاتې کېدنه به یوه تاریخي تېروتنه وي. یوه غلطي چې ستاسو ادعا په اسانۍ سره رد کړي هغه ناکامي ده. په افغانستان کې د خپلو فعالیتونو په اړه د افغان حکومت خبرداری ورکړ چې اسلامی امارات افغانستان تل ویلی چې د افغانستان لپاره د طالبانو د شتون ګواښ نه دی. په دې غونډه کې د ګډون کوونکو هیوادونو استازو د یو وضعیت په رامنځته کولو، بشري حقونو ته د درناوي، بشري مرستو او د افغانستان د ازادۍ پر اړتیا ټینګار وکړ. دا د ملګرو ملتونو امنیت شورا له لوري د افغانستان په اړه باندې دویمه ناسته ده چې افغانستان کې د نوي حکومت کار پیلېدو نه وروسته ترسره کیږي. In accordance with rule 37 of the Karabia de Shura gadio andekhni de Afghanistan pa ala ban ham deri shwi di for the opportunity to speak to you about Afghanistan la par de malgaro milatuno sazman astaz ham bia padin astake Afghanistan wasiyat na andekhna larun kai rapor ulande kar but with the Taliban takeover wai de amniyat naurin tarsang iqtisadi naurin ham bia de insani naurin sara yow qadamai kide da tingar kyu chi bandizuno bank nizam falch kade di او په ټولو اقتصادي برخو باندې اغیز کړی دی. ناورین کولای شي د دې په خبره سیمې ته هم لمنه ورسوي. ډیبورا لاینز وایي د افغانستان 38 میلیونی وګړو څخه شپېته سلنه د لوږې د ګواښ سره مخامخ دي، هغه ګواښ چې ژمي رسېدو سره جدي کیږي. د طالبانو ولکې سره د افغانستان خلک اوس احساس کوي چې پریښودل شوي دي، هیر شوي دي او په رښتیا هغو شرایطو سره مخ دي چې د دوی ګناه نه ده، سزا یې ویني. په اوس مهال کې د افغانستان خلکو پریښودل یوه تاریخي تېروتنه ده، هغه تېروتنه چې وړاندې هم شوې وه او ناخوالې یې زیږولې وې. ملګرو ملتونو منشي استازي بیا په افغانستان کې داعش خراسان څنګه د فعال کېدو څخه هم خبرداری ورکړ. وایي چې په افغانستان کې داعش بریدونو شمېره په 2000 کال کې شپېته خو روان کال کې 334 ته لوړه شوې ده. داعش خراسان څنګه هغه مهال چې د پلازمینې او څو ولایتونو باندې محدود کېده، اوس مهال داسې ښکاري چې د افغانستان ټولو ولایتونو کې له وړاندې څخه ډېره فعاله شوې ده. هغه مورد چې نوی حکومت هر کله رد کړی دی، ویلي دي چې داعش په افغانستان کې ځای نه لري او ګواښ هم نه دی. هره ډله چې افغانستان کې هڅه وکړي د افغانستان او نړۍ امنیت وګواښوي، د دوی له لورې له منځه وړل کیږي. په تازه مورد کې بیا د نوي حکومت مرستیال وایاند انعام الله سمنګانی په یو ټویټ کې بیا ویلي چې وړمه شپه د کابل خیرخانې سیمه کې داعش یو پټنځای له منځه وړل شوی او داعشیان پکې وژل او څو یې ژوندي نیول شوي دي. نیروهای امارت اسلامی در تمام عرصه ها بسیار به جدیت کار میکنن و بیدار هستند. هر جایی که کدام تحرک سر بالا کنه و یک پدیده به وجود بیاید، به زودترین فرصت خود را میرسانند و او را از بین میبرند و خونسایش میسازند. د چین استازی هم په ټول ګډونه حکومت جوړښت او همدارنګه د افغانستان کنګل شوې شتمنۍ په ازادۍ باندې ټینګار کړی دی. دا کار بیا فشار بللی دی. د ملګرو ملتونو امنیت شورا ناستې دوام سره بیا د هیوادونو استازي هم د افغانستان وضعیت او همدارنګه بشر دوستانه مرستو ټول ګډونه دولت بشري حقوق او د افغانستان شتمنۍ د ازادېدو باندې ټینګار کړی دی. د افغانستان شتمنۍ کنګل کېدل بیا د افغانستان خلکو پر وړاندې د فشار په معنا دی. دا کار بیا اخلاقي اړخ سره ناسم کار دی. دا کار د دې لامل شوی چې افغانستان کې بشر دوستانه وضعیت ناوړه شي. د افغانستان خلکو شتمنۍ باید ژر تر ژره پورې اصلي خاوندانو ته وسپارل شي. India has supported the call of the international community. هند یو ځل بیا چمتو دی چې افغانستان سره بشر دوستانه مرستې چې خوراکي توکي پکې شامل دي افغان خلکو ته واستوي. هند د افغانستان خلکو سره بشر دوستانه مرستو په برخه کې شمن پاتې کیږي. And disbursement after 15 August. د اګست 15مې نیټې نه وروسته په افغانستان کې هیڅ ډول تاوتریخوالی او همدارنګه بشري حقوقو نقص نه دی شوی او نړیوال سازمانونو د راپورونو پر بنسټ په ټوله کې امنیتي وضعیت ښه شوی دی. The security situation is vastly distance to the Afghan people. The Afghan people should not have to pay twice
د افغانستان خلک نه باید د طالبانو پریکړه دوه برابر زیان وویني. له همدې امله موږ باید په افغانستان کې د انساني ناورین مخنیوي لپاره خپله ونډه ادا کړو. دا ناسته داسې مهال ترسره کیږي چې د ژمي موسم نږدې کېدو سره بیا افغانستان ته بشر دوستانه مرستو د ترسروي غږونه ډېر شوي دي او ټول د انساني ناورین څخه خبرداری ورکوي. هغه خبرداری چې په ښکاره د هرې ورځې په تېرېدو سره زیاتوالی پیدا کوي. د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په ځانګړي شورا کې یوه له جنجال ډکه موضوع د افغانستان د پخواني حکومت د دایمي استازي غلام محمد اسحاقزي وینا وه. اسحاقزي د افغانستان په اړه د ملګرو ملتونو د امنیت شورا په یوه ځانګړې غونډه کې خبرې کولې. له نړیوالو ټولنې وغوښتل چې د طالبانو په اړه د دوی په کړو قضاوت وکړي نه د هغو په خبرو. په همدې حال کې اسلامي امارات د غلام محمد اسحاق څرګندونې د ملګرو ملتونو په امنیت شورا کې د هغه شخصي نظر ګڼل نه د افغانستان د خلکو او حکومت نظر. په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان پخوانی دولت استازي غلام محمد اسحاقزي شتون بیا د ملګرو ملتونو امنیت شورا په ځانګړې ناسته کې خلک حیران کړي دي. اسحاقزي بیا په دغه ناسته کې د افغانستان په استازولۍ باندې خبرې کړي دي. په ملګرو ملتونو سازمان کې د پخوانی دولت استازي بیا افغانستان کې بشري حقوقو د وضعیت په اړه ویلي چې په افغانستان کې وضعیت ناوړه دی. یوازې ټول ګډونه دولت کولی شي د کورنۍ جګړې څخه مخنیوی وکړي. اسحاقزي وایي تر اوسه پورې ټول ګډونه دولت نه دی جوړ شوی. نړۍ باید د افغانستان تازه دولت حاکمانو سره د عمل پر بنسټ پریکړه ونیسي، نه د خبرو پر بنسټ. د افغانستان میلیونونه ښاریانو ژوند بیا اقتصادي ګډوډۍ، خوړو امنیت نشتون ګواښ، لومړنیو حقوقو ته نه لاسرسی او ازادۍ نشتون سره مخامخ دي. په افغانستان کې اړتیامنو کسانو بېلابېلې شمېرې اورو. هره شبه بیا د بدلون په حال کې دي، زیاتوالی مومي. که څه هم په دغه ناسته کې د دې ناستې مشر اسحاقزي بیا د ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان دایمي استازي یادوي، خو پاکستان وایي چې د دې هیواد استازی نه بلکې د دولت استازی دی. موږ په دغه ناسته کې د افغانستان دوه ښاریانو څخه واورېدل. میرمن فرشته کریم عاطفي وینا درلوده او همدارنګه ښاغلي سفیر اسحاقزي چې د افغانستان استازولي کوي نه د حکومت. په افغانستان کې د نوي دولت حاکمیت نه وروسته سهیل شاهین بیا د بهرنیو چارو وزارت له لورې ملګرو ملتونو کې د افغانستان دایمي استازي په توګه باندې معرفي شو. بل لوری بیا سهیل شاهین په ملګرو ملتونو سازمان کې د افغانستان په استازولۍ د اسحاقزي وینا د ده شخصي نظر بللی دی. ویلی دی چې د خلکو غوښتنه د ده او همدارنګه د دولت نظر نه دی. هغه شرایط پوره کړي دي. سیاسي فعالان او د نړیوالو اړیکو شنونکي بیا په دې اړه بېلابېل نظرونه لري. نو موږ امید کوو چې د امنیت شورا د اصولو له مخې فیصله وکړي او د افغانستان چوکۍ موږ ته وسپاري. نږدې دوه میاشتې وړاندې ملګرو ملتونو سازمان هم د افغانستان په اړه باندې یوه ځانګړې ناسته کړې وه. آقای اسحاقزي یک سفیر موثر بودن نمیتانه به خاطر که با حکومت حاکم در کابل تماس نداره. این حضور نشان دهنده ازی است که جامعه جهانی دولت طالب ها را نه تنها به رسمیت نمیشناسه که هیچ اراده برای شناخت دونا ندارن. او د ملګرو ملتونو اسامبله که هم اسحاقزي د افغانستان په استازولۍ وینا نه ډاډه وکړه. هغه پریکړه چې ورځ تر بلې پورې غبرګون ورته ښودل کېده. د افغانستان د دفاع وزارت وایي د نوي افغان پوځ جوړېدل به دوه کاله وخت ونیسي. د ملي دفاع وزارت ویان دا هم ویل چې له دې امله چې اسلامي تنظیم غواړي یو منظم پوځ جوړ کړي، نو د داسې پوځي رامنځته کولو لپاره زیات وخت ته اړتیا ده. د افغانستان د نوي پوځ په جوړښت کې به پخواني سرتیري هم شتون ولري. نوی حکومت د قدرتمند ځواک جوړېدو په لټه کې. د ملي دفاع وزارت ویاند ویلي چې تر دوه راتلونکو کلونو پورې به د نوي اردو جوړېدو کار بشپړ شي. عنایت الله خوارزمي ټینګار کوي چې د ځواکمنې اردو د جوړېدو لپاره ډېری وخت اړتیا ده او افغانستان تازه پوځ جوړښت کې بیا پخوانیو وطن ته ژمنو پوځیانو ته هم ځای ورکول کېږي. د خوارزمي د خبرو پر بنسټ په اوسمهال کې د ملي دفاع وزارت جوړښت کې بیا هیڅ بدلون نه دی راغلی او ټول کارکوونکي یې پخواني پوځیان دي.
تشکیل اردو آغاز شد بعد از اینکه امارت اسلامی افغانستان را در تحت حاکمیت خود گرفت یا فتح آمد، تشکیل اردو آغاز شد. فعلا هم این جریان داره، دقیقا ضرب الاجل مشخصی نمیتونیم بگوییم، ولی هر روز یعنی کارا رو به پیش است، کارا بیشتر میره. شاید هم آخرش یعنی نهاییش دو سال یک نیم سال همینقدر طول بکشه. پوزیشن شنون که بیاد ملی دفاع وزارت لدی کارت خهر کلی کوي، د دوی په باور د ځواکمنې اردو د جوړېدو لپاره اړتیا ده چې نوی حکومت د پخوانیو پوځیانو څخه ګټه پورته کړي. در تشکیلات امارت اسلامی که اوکن د حاکمیت و حکومت قرار داره، آدم های جدید مقرر میشن، اما در مجموع مردم به توقع بودن که مردم های مسلکی در وزارتخانه ها، والی ها و به سطح پایین تر از متوسط باید مقرر شوه. بلوری بیا پلازمین میشته هم نوی دولت لپریکلی هر کلایی که وای چی در پخانه پاوزیان و تجربوز خباید گرد پورته کرد شی در چو زواک من اردو برابر شی اگه زواک چی در خلق و باباوار وکولی شی در افغانستان خاوری ندفاع وکلی. زمیایی که فعلا پیش از حکومت طالبا بودن باید از باشن سطح سر، چون که یک نظام قوی داشته باشیم، یک نظام خوب داشته باشیم، امنیت ما تامین شود. جوانای افغانستان کسایی که قدر هستن از او استفاده شود بهتر میشه، به خاطر که افغانای خود ماست و چیزایی را در گذشته اونا چیزایی را یاد دارن که به نظام نو اینا شاید یاد نداشته باشن. اردو چی در پلیس و چی در ارگانهای دیگه، مثلا ماستر بودن، دکتر بودن، توانمندی هایی داشتن، استفاده از اونا برای پیشبرد دولتداری و نظام امروز بسیار یک امر حیاتی و خوب است. لدی ټولو سره سره بیا نوی حکومت تر اوسه پورې روښانه کړی نه ده چې د افغانستان نوی اردو به څومره ووسی، خو وړاندې بیا د پوځ لوی درستیز ویلي و چې د افغانستان اردو یو ټول ګډونه عقیدتي او پوځي ښوونه به هم وویني. د روغتیا وزارت د روغتیایي خدمتونو د کیفیت د ارزونې پروسه پیل کړه چې د درملتون او خصوصي روغتیایي مرکزونو لخوا وړاندې کیږي. په لومړي سر کې د روغتیا وزارت د مرستیال عبدالباري عمر په مشرۍ د روغتیا خدمتونو د څیړنې ځانګړې کمیټې د دغه وزارت په مرکز کې له یو شمیر خصوصي کلینیکونو او روغتیایي مرکزونو څخه لیدنه وکړه. د غالۍ صادرونکو او تولیدونکو ټولنې د مشرتابه پلاوي ټاکنې دولس کاله وروسته د هیواد غالیو صنعتکاران د دې ټولنې د مشرتابه پلاوي د ټاکلو لپاره ټاکنې ترسره کوي. په دې مراسمو کې بیا د حکومت مرکزی ویاند ذبیح‌الله مجاهد هم ویلي چې حکومت د غالیو صنعتکارانو څخه ملاتړ کوي، په دغه برخه کې ځانګړې ځمکې هم ویشي. په ټول افغانستان کې د مځکې توزیع مطلقه بنده ده. امیرالمؤمنین حکم کړی چې په هېڅ کې هم مځکه چاته نه ورکول کیږي، په استثنا د وزارت تجارت. وزارت تجارت کوم ځکه وخت تجارت کانونو د صنعتکارانو دوی لپاره دوی ته اجازه ورکول کیږي. دا اسلامي مرد تاسو سره ګام اخلي، څومره سي توان وي، څومره سي وس وي، تاسو ته ظرفیتونه ایجادي، سهولت به ایجادي. د سوداګرۍ وزارت سرپرست نورالدین عزیزي هم ویلي چې حکومت هڅه کوي په نږدې راتلونکي کې په هیواد کې د غالۍ ستر صنعت مجمع جوړ کړي. د پارک صنعتي کې وعده شده در منطقه اطراف شکردره است، این هم به اسرع وقت انشاءالله شروع میکنیم و کوشش میکنیم یک کمپلکسی که از رسیدن تار تا ماشین های شش تا تمام در هوایجی که ضرورت صنعتکارای محترم ما است همه ایش در داخل هم یک کمپلکس باید حل شد. در عزیزی همدرنگ ویلی چی در افغانستان غالی و صادرات و لپار پنرنیوال بازار پزنگری توگه اروپا ته د استول لپاره هوایی دهلیز جوړېدو هڅه هم روانه ده. اروپا مارکت بسیار خوب چی داره، قالین ما را داره، طرف روسیه داره، چین نو آغاز شده، بعضی جای دیگه است. انشالله کوشش میکنیم دهلیزهای هوایی بسیار معقول، خوبتر و با قیمت کمتر انشالله شروع شود تا دیگه رشد قالین افغانستان بالاتر برود. په افغانستان که د غالیو صنعت تاریخي مخینه لري، په اوسمهال کې به د شمیرو پر بنسټ یو میلیون څخه ډیری کسان په دغه صنعت باندې بوخت دي. غالۍ صنعت بیا افغانستان صادراتو یو برخه جوړوي. اوسمهال بیا نوی حکومت هڅه کوي د افغانستان غالۍ د افغانستان په نوم سره نړیوالو هیوادونو ته صادرې کړي، خو وړاندې راپورونو پر بنسټ پاکستان او ځینو نورو هیوادونو بیا نړیوالو بازارونو کې خپلې غالۍ د افغاني غالۍ په نوم سره خرڅولې.
د ایو پلار او زوی مړی چې د کابل په لویدیز کې د ویچاودنې په تعقیب کې وژل شوي و خاورو ته وسپارل شول. د محمد حسین او احمد علي خپلوان دا ډول بریدونه د اندېښنې وړ وبلل او له حکومت څخه یې وغوښتل چې د خلکو د خوندیتوب لپاره نور هم کار وکړي. محمد حسین او احمد علي هغه زوی او پلار چې د چهارشنبې ماښام د کابل لویدیځه برخه کې چاودنې ژوند واخیست، اوس مهال بیا د دوی دواړو جسدونه د خاورو سپارلو لپاره استول شوي. کورنۍ او خپلوان بیا د دې دوه ځوانانو په ویر باندې ناست دي. ساعت 6 بجه شد، خبر شد که دیواری شده، زنگ زدن تلفنش گل، بسیار زیاد زنگ زدن نشد، تلفنش گل بود، رفت در شفاخانه استقلال، بچه شده اونجا پیدا کردیم، خودش رفتیم در از ایمرجنسی پیدا کردیم، بس از سویه دیگه کس تحمل نداره. از امارت اسلامی من میخواهم که این عوامل ها را جدا پیگیری کند. ملکی کسانو باندې مخایس بریدونه په وروستیو ورځو که بیا ډیر شوي دي او خلکو له اندېښنو سره مل دي. خلک له نوي دولت څخه غواړي چې د خلکو امنیت خوندي کېدو په برخه کې کوټلي ګامونه پورته کړي. به نمایندگی از این مردم بیچاره مظلومی که هیچ چیزی نداره، بی اتفاق است، بالاخره خواهش میکنم از امارت اسلامی و مسئولین امارت اسلامی که باید متوجه مردم باشه. احمد حسین سلطانی او 15 کلن زوی هټی وال ول کورته د تللو په لاره باندې ول د چاودنې قربانی شول، له ده څخه دوه کوچني اولادونه پاتې دي. واقعا فرزند خدمتگار د ملت د مردم غریب پرور بود، دکاندار بود که همیشه 4 تا غریب و مسکین از پالوی شک لغمنان پیدا میکرد. ده اندیکنو تا پا پام سر بیا نوی حکومت هر کل ویلی چی ده خلکو امنیت تکاو لپاره پا شدت سرحد سکوی. اسلامی امارات غالی اوبدون کو تزمکی ویشی دی. اسلامی امارات ویان زبیولا مجاهد هم ویلی چی ده پریکر دهی با دی غالی و دی سنعت دی ملاتر پا موخ شویده. پا ورت وقت که دی سوداگری و صنایع وزارت سرپرست نورالدین عزیزی پنگدی راتلون که که دی افغانستان دی غالی و دی صادرات لپاره دی اروپا دی هوایی دهلیز دی جوڑوال و پا حدسه که دی غالی و دی سنعت دی ولوی کمپلکس دی جوڑوال و اعلان وکر. نن د یو لړ ځانګړو مراسمو په ترڅ کې د غالیو اوبدونکو او صادرونکو اتحادیې د رهبرۍ شورا ټاکنې هم ترسره شوې. روسیې د بشري مرستو لومړنۍ بسته د کابل نړیوال هوایي ډګر ته راورسېدله. په کابل کې د روسیې د سفارت مرستیال ټینګار وکړ چې مسکو به له افغانستان سره خپلو بشري مرستو ته دوام ورکړي او په نږدې راتلونکي کې به د خپلو مرستو بله برخه هم افغانستان ته ورسوي. اسلامي امارات وایي د روسیې د بشري مرستو هرکلی کوي او ټینګار کوي چې نړۍ باید له افغانستان سره بشري مرستې وکړي او سیاسي مسایل باید له بشري مسایلو سره ونه تړل شي. په افغانستان کې د اقتصادي ستونزو له امله د بشري ناورین اندېښنو سره بیا افغانستان ته د روسیې ځانګړې کڅوړه هم راورسېده. هغه کڅوړه چې 6 خوراکي او غیر خوراکي توکي پکې شامل دي. د کابل نړیواله هوایي ډګر کې بیا د روسیې بشردوستانه مرستو کڅوړه نوي حکومت چارواکو ته وسپارل شوه. په کابل کې د روسیې سفارت مسؤلین وایي چې مسکو افغانستان سره بشردوستانه مرستو ته دوام ورکوي. په نږدې راتلونکي کې به افغانستان ته بشری مرستو دوام پیدا کړي. این اولین بخش کمک بشری روسیه که به افغانستان آمده است. ما امیدوار هستیم که همکاری روسیه و افغانستان در عرصه کمک بشری ادامه خواهد یافت. روسیه تازه مرستو که به خوراکی مواد او درمل شامل دی. نوی حکومت بیا افغانستان ته د روسیه بشردوستانه مرستو څخه هرکلی کړی دی. افغانستان خلکو سره بشردوستانه مرستو غوښتنه کړې ده. جمعاً 36 تن امروز رسید. 3 تیاره است، 1 تیاره از این 60 کرده، 2 تیاره در راه هستند و بی کمک هاوی روغن، آرد و کمپل می باشد که به مردم نیازمندی است و کمک شده. جمعاً به ما راپور دادن که 108 تن در پلان است که در 3 پرواز 3 دفعه به افغانستان مواصلت کنند. امیدوار هستم که بیشتر و بیشتر جامعه جهانی، مؤسسات ملی و بین المللی دونرا در این موارد عطف توجه به مردمی مظلوم افغانستان داشته باشند. مردم افغانستان به گونه ای نباید قربانی سیاسی شوند. مردم موضوع بشری، بشری در تمام دنیا موضوع بشری رعایت میشه. موضوع بشری استثناء سیاست است. نړیوالو په ځانګړي توګه د ملګرو ملتونو بنسټونو د مندنو پر بنسټ د افغانستان ډیری خلک د لوږې د ګواښ سره مخامخ دي. د دې ګواښ د مخنیوي لپاره باید
افغانستان سره بشر دوستانه مرستې دوام پیدا کړي. مهم بهرنی خبرونه هم په دې انزور ځکه څوړک پاکستان کې د مذهبي ډلې تحریک لبیک مسؤلین وایي حکومت د دې ډلې نیول شوی مشر سعد رضوی له زندانه خوشې کړی دی. له دې مخکې د نومبر په 11مه د پاکستان پنجاب ایالتي حکومت د رضوی نوم له هغه لیست څخه هم لرې کړ چې د ترهګرۍ یا فرقه ییز تعصب خپرونکو کسانو نومونه پکې شامل ول. د یادونې وړ ده چې پاکستان حکومت د نوموړي پر ډله هم بندیز لګولی و. د قانون له مخې یو ناقانونه اعلان شوې ډله بللې وه. د تحریک لبیک مرکزی شورا یو غړي بیا ویلی دی چې ښاغلی رضوی له کوټ لهکب نومي زندان څخه خوشې شوی دی. د یاد زندان مسؤلینو هم د سعد رضوی خوشې کېدل تایید کړي دي. متحده عربي اماراتو او اسرائیل په ګډه له لرې د کنټرولیدونکي اوبتل ضد بیړیو جوړولو تړون لاسلیک کړ. دا بیړۍ د پوځي او هم د سوداګریزو موخو لپاره کارول کیږي. دا تړون د اماراتو او اسرائیل د وسلې تولیدونکو دولتي پوځي شرکتونو له لورې تیره ورځ په دوبۍ کې د الوتنې نړیوال نندارتون پر وروستۍ ورځ لاسلیک کړ. دا له کله چې تېر کال اماراتو او اسرائیل د بشپړو ډیپلوماتیکو اړیکو د پیلولو تړون لاسلیک کړ دواړه هیوادونو ترمنځ یو تر ټولو مهمو دوه اړخیزو تړونونو څخه دی. دواړه هیوادونو ترمنځ اړیکې د امریکا د مخکینی ولسمشر ډونالډ ټرمپ په منځګړیتوب پیل شوې. د امریکا ولسمشر جو بایدن په سپینه ماڼۍ کې د کاناډا له صدر اعظم جیستن ترودو او د مکسیکو له جمهور رئیس اندرس مانول سره وکتل. دغه درې هیوادونو مشرانو لیدنه د درې ګاونډیو هیوادونو لپاره د امریکا وچې په شمالي برخه او له هغه ځایه هاخوا د شته مشکلاتو د هواري لپاره یو زمینه دی. بایدن له درې اړخیز ملاقات مخکې د کاناډا لومړي وزیر سره په جلا ملاقات کې ولیدل. دا په تیرو 15 کلونو کې د یادو هیوادونو د مشرانو لومړۍ غونډه وه. په دې غونډه کې د اقلیمي بدلونونو، کډوالۍ، اقتصادي سیالیو او د کرونا وایروس له امله د نویو ننګونو په اړه باندې خبرې اترې وشوې. د پرزش له ډګره هم مهم خبرونه زما همکار تاسو ته وړاندې کوي. په غزنی ولایت کې د والیبال سیالۍ پیل شوې. په دې سیالۍ کې لس ټیمونه د غزنی ولایت خراټول او د یو میاشت لپاره له یو بل سره سیالي کوي. دا سیالۍ هر ورځ دوه لیدنو سره د مسلم والیبال جمنیاسیوم کې ترسره کیږي. شونه ده چې د دې لوبو په پای کې بیا اتل او همدارنګه دویم ټیم د غزنی والیبال د ټیم په توګه باندې مقامونه ترلاسه کړي. د دې کار څخه موخه بیا لوبو ته د ځوانانو لیواله کول ویل شوي دي. په کابل کې د فوټبال لیګ سیالۍ څو لوبو سره پیل شوې. په یوه لوبه کې بیا د شیوا او همدارنګه روستا ټیمونه یو بل سره مساوي او رضایت وکړ او همدارنګه امتیازونه بیا د دواړو ترمنځ وویشل شول. پر بله لوبه کې بیا د آزادۍ ستوري او همدر چاردی سره یو پر وړاندې باندې مساوي لوبه ودرېده او د فوټبال لیګ سیالۍ هر ورځ ترسره کیږي. په هر لوبه کې دوه لیدنې دي. ننګرهار ولایت کې د افغانستان د کرکټ 19 کلونو څخه ښکته تمرینی لوبې پیل شوې. دا تمرینی لوبه د ګلبهار کرکټ اکاډمۍ کې ترسره شوې. د توپ وهنې، توپ اچونې او فټنس په برخو کې دي. د افغانستان 19 کلونو څخه ښکته کرکټ ملي ټیم دا تمرینی لوبې بیا د آسیا او همدارنګه نړیوال جام سیالیو لپاره د چمتووالي په موخه باندې پیل شوې دي. په کابل کې د سکوهنې سیالۍ دوام لري. په دریمه ورځ باندې د پلازمینې نوي ځوانانو ټیم په نهه وزنو سره لوبه وکړله. شونه ده چې د دې لوبو په پای کې بیا شپږویشت څیرې وټاکل شي. دا سیالۍ د 130 سکوهونکو په 1400 وزنونو سره د شپږ ورځو لپاره دوام لري. د نن 12 بجو خبرې ټولګه همدلته پای ته رسیږي. له ملتیا مو مننه. ورځ مو په خیر.